د رایو په پلټنه کې د روڼتیا ساتنه لپاره د ټاکنو د خپلواک کمیسیون ډاټ د ملي یووالي د حکومت له طرحې د یونس قانوني ننګ او اسرائیلي پوځ ته پر غزې تړانګې د ځمکنیو بریدونو د پراختیا لپاره د لومړي وزیر لخوا د تیار سوي بسم الله الرحمن الرحیم د آریانا و آریانا نوی شبکې قدرمنو لیدونکو سلام نن شنبه د روان مریض کال د چنګاښ اتویشتمه چې د 2014 میلادي کال د جولای له 19 نیټې سره سمن خوري ستاسو د روغتیا او سلامتی اپیله پام کړئ د دې مهال بشپړو خبرونو ته د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي هڅه کوي چې د رایې د پلټنې بهیر په بشپړ روڼتیا سره ترسره شي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مرستیال ټینګار کوي چې که څه هم دې بهیر کې یو لړ نیمګړتیاوې شتون لري خو د ده په خبره کمیسیون به په څو راتلونکو ورځو کې دې ستونزې ته رسیدګي وکړي د کمیسیون د مسؤلینو په وینا تر اوسه نږدې 240 صندوقونه پلټل شوي دي په همدې حال کې د ډاکټر عبدالله ټاکنی زړه وایي د تورو رایو د باطلولو لپاره له کمیسیون او د ډاکټر اشرف غنی احمد زی له ټاکنې ډلې سره په یوې کړنلاره کار کوي د ولسمشرۍ د دویم پړاو ټاکنو د ټولو رایو د پلټنې په درېیمه ورځ د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي دا بهیر د ترسره شوو پریکړو له مخې پر مخ ځي او تر اوسه جدي ستونزه نه ده رامنځته شوې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مرستیال ټینګار کوي چې کمیسیون به دا بهیر په بشپړې روڼتیا سره پای ته ورسوي طبیعی است این پروسه پروسه بسیار مشکل است یک تفتیش بسیار جدی است که در افغانستان صورت میگیره روزهای اول دوم یک اندازه سکتگی های وجود می داشته باشه چی از طرف ناظرین کاندیدای محترم چی از طرف ناظرین بین المللی و حتی چی از نظر کاندیدای هم کارمنده ما هم که در این پروسه توضیح شد از روز اول که در روز دوم بهتر بوده از روز دوم که امروز شما میبینید که پروسه حالت نرمال خود گرفته په امدیال کې ټاکنو د خپلواک کمیسیون بیان وای درې د پلاتنې په دویم ورځ 202 صندوقونه پلټل شوي او په لومړۍ ورځ 20 صندوقونه و پلټل شول دغه په وینا د بلخ غزنی او میدان وردګو ولایتونو درې صندوقونه مرکزی دفتر ته رسیدلي او د ایرات کندهار او هلمند ولایتونو درې صندوقونه به د شنبه ورځ په پای کې د دفتر ته ورسیږي ارقامی که از دیروز تفتیش شده د حدود بیش از 202 صندوق رایدهی تحت تفتیش قرار گرفته روز اول هم شما در جریان هستین که در حدود 32 صندوق رایدهی تفتیش شده بود خلود صندوقونو څخه راوتون کې مشکوکی رای به څه ډول شي د ډاکټر عبدالله ټاکنیزه ډله وایي له کمیسیون او د ډاکټر اشرف غنی احمد زی له ټاکنیزه ډلې سره پر یوې کړندارې کار کوي اگر به فرض محال اگر شما باور دارم که مسئله حل میشه اگر این سند تصویب نشه هر آنچه که ما انجام میدیم هدر است در اون صورت ما اگر احساس بکنیم که این سند تصویب نمیشه پس ما از این روند خارج میشیم چون ما عادت یا تفتیش من حیث تفتیش نمیخواهیم ما عادت که قبول کردیم تفتیش به خاطر از اینکه آرای سیاه باطل شوه اگر این تفتیش باعث باطل شدن آرای ناپاک نشه این من حیث یک نمایش به ما قابل قبول نیست د ډاکټر اشرف غنی احمد زی ټاکنیزه ډله وایي کمیسیون باید اڅه وکړي چې دا بهیر په چټک ډول پر مخ یوسي ای پیش از وقت خواهد بود که ما بگویم که کدام طرف یعنی امیروان به حمایه کدام طرف میره اما ما گفته میتونم که ای روان سلو پیش میره باید بیشتر سرعت پیدا بکنه د ټاکنو خپلواک کمیسیون وای د رای د باطلولو لپاره باید د کمیسیون ټول غړي پریکړه وکړي چې تر اوسه په دې اکل پریکړه نه ده شوې په څلوېښتو کاري ډلو سره د رای د پلټنې درېیمه ورځ په داسې حال کې پیل شوې چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون مخکې ویلي و چې دا کار په سلو کاري ډلو سره پر مخ وړي د ولسمشرۍ لومړی مرستیال وایي د ملي یووالي د حکومت طرحه افغاني ده چې وروسته یې نړیوالې ټولنې هم ملاتړ وکړ یونس قانونی هغه آوازې رد کړې چې وایي د دواړو کاندیدانو ترمنځ د ملي یووالي د دولت پر جوړېدو هوکړه له بهره تپل شوې ده عبدالعزیز کریمی په دې اړه ریپورت لري یونس قانونی وایي د لومړي ځل لپاره د ملي یووالي د حکومت طرحه د ولسمشر د مرستیالانو لخوا مطرح شوه
هغه ټینګار وکړ چې د ولسمشرۍ د نوماندانو هوکړه د ملي یووالی او ملي پیوستون په برخه کې ډیر مثبت رول لري او باید چې له هغه ملاتړ وشي. طرح افغانی است اما حمایت بین المللی پیدا کرد و امروز ما شاهد از این هستیم که الحمدلله این بنبست شکسته شد. په هیواد کې د ټاکنو ستونزو پر رامنځته کېدو سره دواړو نوماندانو د هیواد د ثبات لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جانکاري او په کابل کې د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي په منځګړیتوب د ملي یووالي پر حکومت توافق وکړ. خو ښاغلي قانوني وایي چې که د ټاکنو ابتدایي پایلې نه وای اعلان شوی، ښایي د امریکا د بهرنیو چارو وزیر حضور ته اړتیا نه وای پیدا شوی. چوکات یکتر تصویب شد، هر دو به اتفاق رسیدن بر مبنای این توافق. دو کاندید عزیز ما دو کمیسیون تخنیکی و سیاسی توظیف شد، به نتایجی رسیدن، اما در پایان برخلاف توافقاتی که بین دو ستاد صورت گرفته بود اعلان نتایج انتخابات مشکل به وجود آورد. در رایو د بیاشمیرانه او د ملي یووالي حکومت هغه طرح وه چې کابل ته د امریکا د بندنیو چارو وزیر د سفر په ترڅ د دواړو نوماندانو سره پرې هوکړه وکړه. د افغانستان د رنو ټاکنو بنسټ وایي باید د رایو په پلټنه کې د ټاکنیزو ډلو څارونکي د ملي څارونکو ونډه هم جدي ونیسي. بل لور د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ وایي د دې لپاره چې د رایو د پلټنې بهیر په ښه توګه پرمخ ولاړ شي باید څارونکو ته مناسبه فضا رامنځته شي. شریف الله ویان په دې اړه ریپورټ لري. د رایو د پلټنې بهیر خپلې درېیمې ورځې ته دننه شو. دا بهیر د ملي او نړیوالو او همداشان د نوماندانو څارونکو په حضور کې ترسره کیږي. یو شمېر کورني څارونکي بنسټونه دا بهیر د نړیوالو معیارونو سره سم بولي او وایي د ټاکنو خپلواک کمیسیون په عمل کې دا بهیر تر اوسه ښه مدیریت کړی. د افغانستان د رڼو ټاکنو بنسټ یا تیفا وایي باید د کاندیدانو څارونکي د کورنیو څارونکو ونډه په دې بهیر کې جدي ونیسي. نقش مشاهدین ملی کمک بزرگ میتونه برای شفافیت باشه، چون شما طرف هستین، حضور شما برای نفعتان سینف هستین کمک میکنه، ولی برای که شفافیت تضمین کنین برای پروسه و برای خودتان خیلی مشکل خواهد بود. بدان حضور مشاهد یا ناظر بی‌طرف کمک بزرگ برای تضمین شفافیت است. نوموړی له نړیوالې ټولنې غواړي چې د رایو د پلټنې د بهیر څخه د سمې څارنې لپاره د څارونکو شمېر زیات کړي. بل لور د افغانستان د آزادو او عادلانه ټاکنو بنسټ یا فیفا د ټاکنو له خپلواک کمیسیون غواړي چې د څارونکو له ګډه ګوڼې نه د مخنیوي لپاره د هغوی لپاره مناسبه فضا رامنځته کړي. بې نظمي ها متاسفانه بوده به خاطر از اینکه تعداد ناظرین داخلي و بین المللي بسیار زیاد است و مکانی که در نظر گرفته شده برای تفتیش و بازشماری آرا مکان است که خصوصا در ماه مبارک رمضان هوا بسیار گرم میشه و بسیار مشکل میشه برای ناظرین و بر خود تیم هایی که تفتیش را انجام میتن از طرف کمیسیون. یک مقدار مشکلات وجود داره، ولی امیدوار هستیم که این پروسه به خوبی به پیش بره. د ویلو ده چې تیفا د ټولو رایو د پلټنې په بهیر لس څارونکي او همداشان فیفا 140 څارونکي ګمارلي دي. د ولسمشرۍ کاندید ډاکټر عبدالله عبدالله د پکتیکا ولایت د ارګون په ولسوالۍ کې د وروستۍ خونړۍ چاودنې له ټپیانو سره د لیدنې پر مهال دا پیښه وغندله. د سه شنبې په ورځ د ارګون د ولسوالۍ په یوه مارکیټ کې زورورې چاودنې لسګونه کسان ووژل او ګڼ شمېر نور یې ټپیان کړل. دا د پکتیکا د ارګون په ولسوالۍ کې د وروستۍ خونړۍ چاودنې ټپیان دي چې ایمرجنسی روغتون کې بستر شوي دي. د ولسمشرۍ کاندید ډاکټر عبدالله عبدالله د هغوی پوښتنې ته راغلی او د ارګون په ولسوالۍ کې ترسره شوې چاودنه غندي. ملي جنایتکارانه ده کې ده ها نفر از هموطنهای ما در نتیجهش به شهادت رسیدن و یک شهر ویران شد و یک شهرک ویران شد و ده ها نفر زخمی از خود به جا گذاشته. به شدت تقبیح میکنیم با آرزوی روزهایی که انشاءالله جنگ و خشونت از کشور ما و از سرزمین ما رخت ببنده و مردم ما شاهد این روزهای مصیبت آور نباشند. لشل و زیاد تپیان دغه روغتون کې بستر دي. د ټپیانو له ډلې درې تنه ناوړه حالت کې دي. د پکتیکا په ولایت کې دغه خونړۍ چاودنه په نړیواله کچه وغندل شوه. وسله والو طالبانو دغه پیښه کې خپل لاس لرل رد کړي دي.
د اساسي قانون پر څار د ځنګړي کمیسون غړي ونت ولیدل چې لولسی جرګي د باور رایت تر لاسه کړي کته هم چې د ولس مشرۍ لمړی مرستيال لولسی جرګي غوښتنه وکړه چې ګل رحمان قاضي محبوبه حقوقمل او محمد امین احمدی ته د باور رای ورکړي خو یو نومند هم پر دې ونت بریالی نه شو چې د کمیسون د غړي په توګه لولسی جرګي د باور رایه تر لاسه کړي عزیز کرمی په دې اړه دغه ریپورت چمتو کړی دی د ولسمشر کرزی په فرمان ګل رحمان قاضی محبوبه حقوقمل او محمد امین احمدی د اساسي قانون پر تطبیق د سار کمیسیون د باور رایو د اخیستلو لپاره ولسی جرګې ته معرفي شول د ولسمشر لومړی مرستیال محمد یونس قانوني ولسی جرګې ته د دوی د پیژندګرۍ پر مهال ولسی جرګې وغوښتل چې دوی ته د باور رایه ورکړي څو له دې لارې موږ د اساسي قانون د تطبیق پر سر د سار پروسه تعقیب کړو و ما امیدوار هستم مثل زی که در گذشته مورد لطف اعتماد شما قرار داشتن بار دیگر مورد اعتماد شما قرار بگیرن و از این طریق ما پروسی نظارت بر تطبیق قانون اساسی را دنبال بکنیم په پولیسی جرګه کې 1340 وکیلان حاضر وو چهار نوماند باید دغه کمیسیون د غړیتوب لپاره 15 او یا رای تر لاسه کړای وای قاضی ګل رحمان د 15 رای محبوبه حقوقمل 15 رای او محمد امین احمدی 45 رای وګټلې او په دې توګه ونت ونیدل چې د کمیسیون د غړو په توګه له پولیسی جرګې د باور لازم رای خپل کړي نه توانستند رای لازم نصف بر علاوه یک یعنی 75 رای به دست بیارن به من از طرف پولیسی جرګه عضویتشان در کمیسیون نظارت از تطبیق قانون اساسی رد گردید. دا درې تنه د اساسي قانون پر تطبیق د سر کمیسیون د مخکنی دورې غړي وو چې اوس د کار دوره پای ته رسیدلې ده. د کورنۍ چارو وزارت خبرداری ورکوي چې طالبانو د سیاسي بهیر د ناکامولو لپاره خپل بریدونو ته زور ورکړی. د کورنۍ چارو وزارت ویان تاییدوي چې د پلازمینې په ګډون د هېواد په بېلابېلو سیمو کې د وسلوالو بریدونه زیات شوي. خود بهرنیو استخباراتو په مرسته به د طالبانو دا هڅې چې امنیتي وضعیت ګډوډ کړي ناکامه شي په همدې حال کې یو شمیر هېوادوالو له طالبانو وغوښتل چې د بېګناه ملکي وګړو وژنه ودروي د هوا په ګرمېدو سره وسلوالو طالبانو هم خپلو بریدونو ته زور ورکړی خو دې موسم هېوادوال په ځانګړې توګه کابل خاریان اندېښمن کړي دي نن سبا د کابل په هره څنډه کې د امنیتي مامورینو حضور پراخ دی خول دې سره سره وسلوال په دې توانیدلی چې حتی با امن سیمې هم په نښه کړي افغان امنیتي چارواکي وایي وسلوالو ځکه خپل فعالیتونه پراخ کړي څو سیاسي بهیر ناکام کړي ای سازمان ها و ای علاقات مشخص نمیخواین که افغانستان به یک کشور دموکرات به یک کشور قوی در منطقه ظهور بکنه ترقی افغانستان قدرتمند بودن افغانستان برای این شبکه ها و ای علاقات یک تهدید بسیار بزرگ محسوب میشه از این خاطر آمد اینا زیاد تلاش میکنه که هیچ پروسه سیاسی را نگذارن در افغانستان کامیاب شوه په همدې حال که د ملي شورا غړي او کابل خاریان د پاکستان استخباراتي اداره تورنوي چې دا راز بریدونه کوي دوی له وسلوالو طالبانو غواړي چې د ملکیانو وژنه پای ته ورسوي طالبانو نور څنګه دا غوښتنه کوو چې دغه نامنوی ته مطلب د پټکه کې دی او راسه د دولت سره د سولې په پروګرام کې برخه واخی خواهش ما از رئیس جمهور آینده افغانستان آنها باید در قدم نخست امن در افغانستان بیارند افغانستان متاسفانه میدان رقابت ها و زد و خورد ها بوده که یک فضا را در پاکستان مساعد ساختن که افغانستان بدامن شوه و این طرف افغانستان همچون یک به اصطلاح در آستانه قرار گرفته تا که قدرت سیاسی انتقال پیدا کنه بنان یک نوعی از پراگندگی در نظام به وجود آمده کابل که پروسته و پیندو برازو که دو خونره زانمرگی او دلیز بریدونه شوی ده سه‌شنبه پروز پوشوی زانمرگی برید که ده ولسمشری مانه دو کارکون که ووجل شول او پینزه نور تپیان شول دو ورځې مخکې هم پینزه وسلوالو د کابل پر نړیوال هوایی ډګر برید وکړ دا برید په قصبه سیمه کې له نیمه کاره ودانۍ څخه پر استفاده وشو د وسلوالو او امنیتي ځواکونو ترمنځ نښته 15 ساعته اوږده شوه بهرني خبرونه بلغ عزیز خطر لندې دمې وروسته پیل کړو